السلام علیکم و رحمت الله و برکات جوړ په خیر ستاسو پام راړم د ژوندون رادیو ټلویزیون څخه د دې سات خبری ټولګي ته په پیل کې د مهمو خبرونو سرچتی د دینی علوم ترڅنګ پر عصري علوم او پر زده کړې د چارواکو ټینګار د کانو پټرولیم وزارت سرپرست وزیر وایي که د نظام ساتنه او ترڅنګ نړۍ سره زیان سل کېدل غواړو په کار د چې ځوانان په عصري علوم زده کړو سنبال کړو نن موږ مسؤلیت لرو خپل ځوانان په علمي په عصري علومو په ټکنالوژي علومو په کمپیوټري علومو په ساینسي علومو په طبي علومو په انجینري علومو د هرات له زلزله ځپلو کورنۍ سره د مرستې پر زیاتوالي او چټکتیا ټینګار کارپوهان وایي اوس مهال اړتیا ده چې د هرات زلزله ځپلو کورنۍ سره په پراخه کچه مرستې ترسره شي د هرات زلزله ځپلو خلکو سره چې دا یوه طبي پیښه منځته راغلې ده وانی پیښه ده او ډېر خلکو ته وفات لیدلي دي او ځاني او مالي نو بنا دلته هم باید دولت کومکونه وکړي د هر ډول امکاناتو نه باید استفاده وکړي بهرنیان باید زر تر زره لاس په کار شي د سپینو عرایزو له لارې د فاسپورټ د ویش بهیر پیلیږي د پاسپورټ عمومي رئیس وایي نږدې راتلونکي کې به د آنلاین فورمونو سربیره د سپینو عرایزو یا آفلاین له لارې هم پاسپورټونه ویشل پیل کړي او د آنلاین فورم سربیره په مرکز کابل کې په سپینو عرایزو یعنی په آفلاین بڼه هم په هیوادوالو باندې پاسپورټونه وویشي او پاسپورټونه ورکړي چې دا پروسه به انشاءالله په نږدې راتلونکي کې شروع کیږي مرکز کابل کې به د یو خاص منظم پلان په اساس باندې دا شروع کوو او اجرات به ورته کوو بسم الله الرحمن الرحیم اوس هم بشپړ خبرونه د دینی علومو ترڅنګ د عصري علومو پر زده کړې د چارواکو ټینګار د کانو او پټرولیم وزارت سرپرست وزیر د عصري علومو پر زده کړې ټینګار کوي نوموړي په یوه غونډه کې ویلي که د نظام ساتنه او ترڅنګ یې له نړۍ سره ځان سیل کېدل غواړو په وینا یې په کار ده چې ځوانان په عصري زده کړو سنبال کړو سرپرست وزیر وایي په کومه ټولنه کې چې پوهنتون تړل سوی وي د ده په ټکو هغه ټولنې راتلونکی نه لري په دې تړاو کارپوهان د اسلامي امارت مشرانو نظرونو نیک یادوي خو غوښتنه کوي چې په عملي ډګر کې دې ژر تر ژره نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي د اسلامي امارت چارواکو یو ځل بیا د عصري علومو د زده کړې پر اړتیا ټینګار وکړ د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست وزیر یوې غونډې ته په خبرو کې وایي که د اسلامي نظام ساتنه او ترڅنګ یې له نړۍ سره ځان سیال کول غواړو پر وینا یې باید عصري علوم زده کړو نن موږ مسؤلیت لرو خپل ځوانان په علمي په عصري علومو په ټکنالوژي علومو په کمپیوټري علومو په ساینسي علومو په طبي علومو په انجینري علومو او په امنیتي په نظامي علومو باندې داسې کړو چې بیا داسې دښمن ته ونه ګورو چې په سیره داسې خطونه راښکتاوي که دا ونه کړو فرض مو تر کړی دی اسلامي نظام هم له لاسه ورکړی ده خپل افغانستان هم له لاسه ورکړی دښمنان راته په کمین کې ناس دي په ورته وخت کې د چارو شنونکي وایي اوس مهال د عصري زده کړو لپاره اړتیا ده چې په خبره اسلامي امارت د نجونو ته د زده کړو لپاره اجازه ورکړي سران طالبان نظریات نیک دارن اما باید این نظریات نیک خود عملا هم ثابت بسازن یک مادر باسواد میتونه که فرزند باسواد به جامعه تقدیم کنه تا او جامعه توسعه و پیشرفت داشته باشه هرگاه در افغانستان طالبا شعارهای زن ستیزانه را کنار بگذارن حق کار و تحصیل بر زنا فراهم بسازه در افغانستان به توسعه و پیشرفت میرسه و طالبا باید یاد بگیرن از سایر کشورهای اسلامی که چگونه به توسعه و پیشرفت رسیده و این شعارهای زن ستیزانه را باید کنار بگذارن دغه را سرپرست وزیر وای په کومه ټولنه کې چې پوهنتونونه تړل شوي وي د پټکو هغه ټولنه راتلونکی نه لري هغه وای د پوهنتون علم داسې فرض دی لکه د فرض لمون چې په خبره باید زده یې کړو داسې فرض آینده دا علم د دې پوهنتون داسې فرض آینده لکه موږ تاسې ماسکین مونځ یې کوو فرض علما ناستین پوهیږي
ما ثبت بدلیل قطعی لا شبهت فیه فرض اغا شاید سی الله در تیلی او پا دلیل قطعی در تیلی قطعی ثبوت قطعی دلالات لا شبهت فیه و اعدو لهم دی کافرانو پا مقابل که زان تیار کی اغا دی معیسی حالات مگلی دلی تاسی با دیر پا که کسیرانی چه پا سیر تیار را بنده سی گرزی دی دا تیاره با تاسو دا چه یو خو دایره بی پا مگه جوڑ کرده یو سر پا کابل که بل سر خوست رسیدلیو هریانو متکتل دا پا داس حال که دا چه چبانده دو کلونو پا تیری دو سر لا هم جونو تا دزدکڑو لپار اجازه نده ورکل شوی پا طوله که دا اسلامی امارت نا پا کور دنن او بهر غوختن دادی چین جونو تا دا خونزه او پا هنتونونو لپار اجازه ورکلی خو سرپرست حکومت وای په دغه برخه کې پر یوې طرحې کار روان دی چې په بشپړېدو سره به نجونو ته د زده کړو زمینه برابره کړل شي. د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستې په لړ کې د تاجکستان بشري مرستو جوپه هم راورسېده. په دې مرسته کې سون توکي، خیمې، د خوب لپاره کمپلې، خوراکي توکي، د څښاک پاکې اوبه او د اړتیا وړ نور توکي شامل دي. دغه راز ملګري ملتونه د هرات زلزله ځپلو کورنۍ سره د مرستو پر دوام ټینګار کوي او وایي د زلزله ځپلو کورنۍ ژوند اوس مهال له ګڼو ستونزو سره مخ دی. د دوی تر څنګ شننکي د زلزله ځپلو سره د مرستو پر ډیریدو او چټکتیا ټینګار کوي. د هرات ولایت زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستو پر دوام تیره ورځ د تاجکستان هیواد د مرستو جوپه هم هیواد ته راورسېده. له یادو مرستو سره د تاجکستان راغلي استازي ویلي چې هیواد د هرات له زلزله ځپلو کورنیو سره 3200 ټنه مرسته چمتو کړې ده. په دې مرسته کې سون توکي، خیمې، د خوب لپاره کمپلې، خوراکي توکي، د څښاک پاکې اوبه او د اړتیا وړ نور توکي هم شامل دي. دغه راز د ملګرو ملتونو استازي وایي اوس مهال په هرات ولایت کې زلزله ځپلې کورنۍ له ګڼو ستونزو سره مخ دي. دوی له یادو کورنیو سره د مرستو پر دوام ټینګار کوي. And so far, what we have assessed... زموږ د څېړنو له مخې په هرات کې د څو زلزلو په پایله کې څه باندې 6000 کسان متضرر شوي دي. دوی د څښلو اوبو ته هم لاسرسی نه لري چې باید ورته ورسیږي. دغو زلزله ځپلو لپاره به زموږ رسیدنه چې د کورونو جوړښت دی په راتلونکو 12 میاشتو کې وشي. له دې سره هممهاله شنونکي د زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستو پر دوام او زیاتوالي ټینګار کوي او وایي په منظم ډول د مرستو رسولو لپاره باید یو کمیسیون جوړ شي تر څو مرستې په ښه توګه اړمنو کورنیو ته ورسیږي. د هرات زلزله ځپلو خلکو سره چې دا یوه طبي پیښه منځته راغلې ده، وانی پیښه ده او ډېر خلکو ته رفات لیدلي دي، ځاني او مالي. نو بنا دلته هم باید دولت کومکونه وکړي، د هر ډول امکاناتو نه باید استفاده وکړي. بهرنیان به زر ته زر لاس په کار شي، همداسې افغانان چې څوک وسه تاوان لري. خود دې ټول د پاره باید یو کمیسیون جوړ شي، د امداد رسانی کمیسیون، د پاکو بې طرف خلکو نه چې دغه مرستې په ښه وجه باندې هم راټولې کړي، هم د دې لپاره ښه کمپاین وکړي او دا مستحقینو ته ورسوي، دا به بهتر وي. له ټول نه دا یادونې وړ ده چې په هرات ولایت کې له زلزله ځپلو کورنیو تر اوسه د ګڼ شمېر هېوادونو مرستې دوی ته رارسېدلې دي. دغه راز د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد په روانه اونۍ کې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په هرات ولایت کې د زلزله ځپلو لپاره د 2146 کورونو د جوړېدو چارې پیل شوې دي. دا کورونه د هرات د زندهجان ولسوالۍ په سیاب سیمه کې جوړېږي. د سپین ارایزو له لارې د پاسپورت د ویش بهیر پیلیږي. د پاسپورت عمومي ریاست وایي نږدې راتلونکي کې به د آنلاین فورمونو سربیره د سپین ارایزو یا اپلاین له لارې هم د پاسپورټونو ویش پیل کړي. د یاد ادارې ویان د پاسپورت د اخیستو په برخه کې د لازمو اسانتیاو پر رامنځته کولو ټینګار کوي او وی ویل چې نږدې راتلونکي کې به هیوادوالو ته زمینه مساعده کړي څو سپین ارایزو یا په افلاین بڼه پاسپورت ترلاسه کړي. نوموړی وایي اوسمهال په پلازمینه کابل په ګډون د هیواد په ټول ولایتونو کې د پاسپورټ ادارې کارونه عادي ډول روان دي چې په خبره هر ورځ له 2000 څخه تر 10000 پورې پاسپورټونه ویشل کیږي. د پاسپورټ عمومي ریاست په نږدې راتلونکي کې د سپینو عریضو له لارې د پاسپورټونو د ویش د پیلېدو خبر ورکوي.
دا د اداري ویان نور الله پټمن وای نږدې راتلونکي کې بعد د انلاین فرمونو سربیره د سپینو اریزو یا افلاین للارې هم د پاسپورتونو ویش پیل کړي. د یاد اداري ویان د پاسپورت د اخیستو په برخه کې د لازمو اسانتیاو پر رامنځته کولو هم ټینګار کوي او وایي چې نږدې راتلونکي کې به هیوادوالو ته زمینه برابره کړي څو د سپینې اریزې یا په افلاین بڼه پاسپورت هم ترلاسه کړي. پاسپورت ریاست رهبری خپل هیوادوالو ته د غوره اسانتیاو په موخه او د دوی ستونزو ته د زر رسیدنې په پار د دوی غوښتنو ته د زر رسیدنې په پار تصمیم ونیو تر څو په دې برخه کې اسانتیاوې منځته راوړي، کار وکړي او د آنلاین فورم سربیره په مرکز کابل کې په سپینو اریزو یعنې په آفلاین بڼه هم په هیوادوالو باندې پاسپورټونه وویشي او پاسپورټونه ورکړي، چې دا پروسه به انشاءالله په نږدې راتلونکي کې شروع کیږي. مرکز کابل کې به د یو خاص منظم پلان په اساس باندې دا شروع کوو او اجرات به ورته کوو. پاتمن زیاتوي اوس مهال د پلازمېنې کابل په ګډون د هیواد په ټولو ولایتونو کې د پاسپورت چارې په عادي ډول روانې دي، چې په خبره یې پاسپورت د ویش بهیر هره ورځ د اتو او لزرو ترمنځ دی. نوموړی ټینګار کوي هغه کسان چې ناروغان دي او ملي لوبغاړو په ګډون ورته نورو کسانو ته مو هم په دغه برخه کې اجرات کړي دي. د پاسپورت ریاست خدمات د مرکز کابل په شمول په څلور دېرش ولایتونو کې په عادي او نورمال ډول سره روان دي. موږ په دې برخه کې کار کوو او په هیوادوالو باندې هره ورځ د 3000 څخه تر 10000 پورې پاسپورټونه ویشو، نو پروسه تر ډیره عادي شوې ده، نورمال ده او لا هڅې کوو تر څو لا ډیر فرصتونه منځته راوړو. هغه هیوادوال چې لومړیتوبونه دي، مریضان دي، کامې او ویزې لرونکي کسان دي، ورپسې ملي لوبغاړي دي، تجاران دي، بیړني ناروغان دي، محصلین دي. څه موده وړاندې د پاسپورت عمومي ریاست ویلي و چې کابل کې بعد د پاسپورت د ویش درې نور مرکزونه هم پرانیزي، چې د یاد ادارې د ویان نورالله پټمن په خبره دا د غدرې مرکزونو پر جوړولو کار روان دی او نږدې راتلونکي کې به یې چارې بشپړې شي. دا په داسې حال کې ده چې د پاسپورت د اخیستو اوسنی بهیر د هیواد په ټولو ولایتونو کې پر لیکه یعنې آنلاین توګه ترسره کیږي. اسلامی امارات د میرمنو له لاسي صنایعو څخه ملاتړ لا زیات کړي. افغان میرمنې وایي د تیر په پرتله اوس مهال د ښځو لاسي صنایعو زیاته وده کړې ده، خو ټینګار کوي چې سرپرست حکومت دی په دغه برخه کې د دوی لا زیات ملاتړ وکړي. دوی دغه راز غوښتنه کوي چې په کلیو او بانډو کې اوس مهال هم داسې میرمنې شته چې د لاسي صنایعو په برخه کې کار کوي، خو په وینا یې له پامه لوېدلې دي. د دې ترڅنګ دوی ټینګار کوي چې د میرمنو لاسي صنایعو د هیواد په اقتصادي وده کې د پام وړ رول لري، چې په خبره اسلامي امارات دی ورته بازار موندنه برابر کړي، خو اسلامي امارات بیا په دغه برخه کې تل د ملاتړ ډاډور کړی دی. افغان میرمنې د خپلو لاسي صنایعو د ملاتړ او بازار موندنې غوښتنه کوي. دوی وایي که څه هم د تیر په پرتله کاروبار وده کړې ده، خو زیاتوي اسلامي امارت دې په دغه برخه کې د میرمنو ملاتړ وکړي. همداراز دوی وایي په نندارتون کې د خپلو لاسي توکو وړاندې په خپله یو ډول بازار پیدا کوي، چې په خبره دا کار د هیواد اقتصادي برخه کې خوځښت راولي. او دغه محصولات چې موږ راوړي دي دا لاسي صنایع دي، د ښځو هغه محصولات دي چې ښځو خپل هلته په لاس باندې دا اوبلې دي جوړ کړي دي، نو دلته هم نمایش ته راوړي دي او دا واقعا ډېر تاثیرات لري په خپل اقتصاد د وطن باندې، چې خپل محصولات موږ نمایش ته دلته کیدو او هغه نندارې ته دلته کیدو جهانیانې ګوري او خپل افغانستان کې د نورو مختلفو نقطو څخه مختلفو ولایتو څخه خلک راځي لیدنه کوي، او هغه محصولات په هر ولایت کې خزی په هغه کې عملا کار کوي، هغه سره ماشنا کیږي او هغه منګل تنندرتون ته وړاندې کړی دی. بل لور ته ګل مکی هغه میرمنه ده چې د کور ټول مسولیت ور په غاړه دی. هغه وای اړ ده چې کار وکړي. نو موري د اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې په نندرتونونو کې د میرمنو ته هم ونده ورکړي. خواست ما از امارت اسلامی همیز که امی قصه مکه نمایشگاه بر ما زمینه مساعد شوه، چون مردم میای دیدن میکنن، بر ما خانما خیلی ضروری است. به او خاطر که ما با امرای مال و مساعد ما معرفی میشم، ما در فروشات میرسانیم، چون ما خانمایی هستیم که مشکلات روزگار ما در دوش خود ماست. غیر از او اگر زمین قسم نمایشگاه نباشه مسئولات ما رو کس نمیفهمه که ما چی کار میکنیم. دا دې ترڅنګ د زراعت وزارت مسولین د کورنۍ تولیداتو لپاره نندارتونونه ګټور ګڼي او وایي له دې کار خلکو ته کاري فرصتونه هم برابرېږي.
چې موږ د دغه زمينه د خارجي هوادونو او د تجارت ترمنځ د رابطه ده زنجیره د تولید نه تر مصرف پورې دا را په دې نمایشګاهانو کې موږ په نمایش ورکو چې دغه خپله زمينه د کاریابي خلکو ته مساعده یي موږ اهداف ته همدا اساسي دي او د چاپیریال ساتنې په ارتباط باندې اهمیت د چاپیریال ساتنې دي چې خلکو ته یې راکوو چې موږ چاپیریال چه ده او څه اغېز لري په هیواد په اقتصاد باندې شین اقتصاد باندې څه تاثیرات لري نو په دې ارتباط باندې نن دا نندارتون دغه شوی بله راشو شوی چې موږ هم دغه فعالیتونه په مجموع کې چې تاسو راګولی د منابع طبیعي څه د ځنګلونو څه د سرځایونو څه د ساتل شوي ساحې او ملي پارکونو په ارتباط باندې چې دي دا ښودل کېږي. افغان میرمنې وای دمګړې د هیواد په لرو پرتو سیمو کې داسې میرمنې شتون لري چې په خبره یې د لاسي صنایعو په برخه کې په لوړه کچه کار کوي خو له پامه لوېدلې دي. دوی زیاتوي په کور دننه د میرمنو لپاره نندارتونونه جوړېدل د میرمنو په اقتصاد باندې مثبته اغیزه لري. واقعا دا ډېر مفیده دي، دا ډېر تاثیرات لري د ښځو په زندگی باندې، د هغوی په ژوند باندې، ځکه د ښځو همدا مسلک ده، همدا کار ده. مخکې له دې نه مثلا دې ته دومره توجه نه وه، هغه ښځو چې مثلا په بعضې منطقو کې دا کار کوو نو چا دومره پوښتنه نه کوله او خلک دومره ورسره معرفي نه وو. او اوس چې موږ دلته واقعا ډېر خوشحاله یو چې دې نمایشګاه کې موږ اشتراک کړی ده او موږ هغه محصولات دلته راوړي، نن مو نمایشګاه دلته نندارتون ته ایښي دي، نو واقعا ډېر تاثیرات لري. زمونږ اسلامي امارت څخه دا غوښتنه ده چې واقعا دغسې برنامې ښځو لپاره دوی ورته زمینه مساعده کړي، او بل په هغه کلو کې او په هغه لرې ولایتونو کې چې دغه ښځې هلته دا فعالیت کوي دا حمایه کړي، دوی ته یو لاره برابره کړي چې دا مثلا موږ لا ښه وځلیږو، لا ښه دا کار وکړو، ځکه چې دا د ښځو بخش او د ښځو مربوط کیږي. په ټوله کې غوښتنې دا دي چې سرپرست حکومت د شریعت په چوکاټ کې میرمنو ته د کار کولو او نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د اسلامي امارت چارواکو خبر ورکړی و چې د ښځو لپاره په کابل کې یو ځانګړی مارکیټ جوړیږي تر څو میرمنو ته پکې د کار کولو زمینه برابره شي. سوداګر دې هیواد ته با کیفیته نفت او ګاز وارد کړي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په مشرۍ د نفتو او ګازو د کیفیت او په دې برخه کې شته ستونزو د رسېدو په اړه د اړوندو سکتوري وزارتونو، ادارو او ملي سوداګرو ترمنځ ګډه غونډه سوې ده. غونډه کې اقتصادي مرستیال د هیواد په پرمختګ کې د ملي سوداګر رول اغیزمنیت کړی دی. هغه زیاته کړې ټول سوداګر دې هیواد ته کیفیت لرونکي نفت او ګاز وارد کړي تر څو په دې سره سم چاپیریال او هم انسان نان خوندي سي. کارپوهان د اسلامي امارت دغه اقدام خورا ګټور ګڼي او وایي په دې سره به د سوداګرۍ ارزښت وسدل سي. دغه راز سټنډرډ ملي اداره وایي په تیرو لسو ورځو کې د بې کیفیته تیلو 103 ټانکره بیرته ایران ته ورګرځول سوي دي. اسلامي امارت له سوداګرو غوښتنه کړې چې هیواد ته با کیفیته نفت او ګاز وارد کړي. په دې تړاو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په مشرۍ د نفتو او ګازو د کیفیت او په دې برخه کې شته ستونزو د رسېدو په اړه د اړوندو سکتوري وزارتونو، ادارو او ملي سوداګرو ترمنځ ګډه غونډه شوې ده. په یاد غونډه کې اقتصادي مرستیال ویلي چې ملي سوداګرو د هیواد په اقتصادي پرمختګ کې ارزښتناک رول لوبولی او لا هم په دې برخه کې خپل فعالیت ته دوام ورکوي. ټول سوداګر دې هیواد ته کیفیت لرونکي نفت او ګاز وارد کړي تر څو په دې سره هم چاپیریال او هم انسانان خوندي شي. کارپوهان د اسلامي امارت د دې اقدام څخه هرکلی کوي او وایي ستاندرد ملي اداره دې په دغه برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. دوی زیاتوي د دې کار سره د هوا د ککړتیا مخه به هم ونیول شي. با کیفیت تیلو واردولو مسله یاد کړی ده، دا ډیره ښه ده ځکه چې لیو طرف زموږ موټر چې کوم ګټه موږ ترې اخلو هغوی نه استهلاکیږي، د بلې خوانه د خلکو روغتیا ته باید پام وشي ځکه دا غمونه کاربن ډای اکسایډ تولیدوي چې هغه بیا ډیر مضر دی د انسان دپاره. حد اقل باید ضررونه راکم کړو. علاوه د دې نه د موږ تاسې چې کوم خام مواد لرو هغه باید نورو هیوادونو ته صادر نه کړو. د هغې په عوض دلته یې کارخانه جات چا سره قرارداد کیږي باید هیواد ته راشي، په هیواد کې نصب کړي چې تر څو موږ ځوانانو ته کار هم پیدا کړو. علاوه د دې نه زموږ هیواد په یوه صادرونکي ملک باندې واړو چې هغه پولي واحدونو واحد قوت مم اضافه کیږي او په ضمن کې
زموږ اقتصاد د سیمې په کچه او د نړۍ په کچه مطرح کیږي. بل لور ته ستاندرد ملي اداره وایي چې په تیرو لسو ورځو کې یې ایران ته د بې کیفیته تیلو 103 ټانکر بیرته ورګرځولي دي. په تیرو لسو ورځو کې ایران ته د بې کیفیته تیلو 103 ټانکر بیرته ګرځول شوي دي. دا ټیټ کیفیته نفتي توکي د فرا اتاویا میل بندر کې بیرته ایران ته ورګرځول شوي دي. د ستاندرد ملي ادارې بار بار له سوداګرو غوښتي چې هیواد ته د بې کیفیته تیلو د راوړلو مخه ونیسي، ګنې له جدي قانوني برخورد سره به مخ شي. د یادې ادارې مسؤلینو که څه هم سوداګرو ته وخت نا وخت د قانوني برخورد خبر ورکوي، خو لا هم هماغه سوداګر پرته له کومې ویرې بې کیفیته توکي واردوي. بی پولو خبریالانو د اسلامي امارت له زندانه د افغان فرانسوي خبریال مرتضی بهبودی خوشی که دل تایید کردی او ویلی دی چی آغا ده بی گناهی ده ثابتولو لپاره لدردناک ازموین ورست خوشی سوی دی. دغه سازمان دی اعلامیې له مخې مرتضی بهبودی پرون د اکتوبر 19 د اسلامي امارت د جنایي محکمې له حکم وروسته د کابل له پلچرخي زندان څخه خوش شو. دغه راز د افغانستان د ژورنالیستان ټولنې هم د نوموړي له خوشي کېدو څخه هرکلی کړی دی. نوموړی د 1401 کال د جدي په میاشت کې نیول سوی و. چارواکو له د نوموړي د خوشي کېدو په اړه څه نه دي ویلي. افغان الاصل فرانسوی خبریال مرتضی بهبودی تر اوږدې مودې وروسته تېره ورځ راخوشي شوی دی. د بی پولي خبریالانو ټولنې هم د یوې اعلامیې له خپرولو سره دغه خبر تایید کړی او ویلي چې بهبودی له 204 اتیا ورځو وروسته راخوشي شوی دی. هغه د بېګناهۍ د ثابتولو لپاره له دردناک ازموینې وروسته خوشي شوی دی. بهبودی له 204 اتیا ورځو وروسته راخوشي شوی. د افغان ژورنالیستانو ټولنې مشر هم د نوموړي له خوشي کېدو څخه هرکلی کړی او د اسلامي امارت له چارواکو یې غوښتنه کړې چې د خبریالانو اړوند ټولې دوسیې د رسنیو په برخه کې د شکایتونو ته د رسیدنې کمیسیون له لارې وڅېړي. و در این راستا جا داره از تلاش آرسف و هم از محکمه افغانستان که رهایی آقای بهبودی را ما نشان دهنده استقلالیت کلی محکمه افغانستان میدانیم استقبال و قدردانی نماییم و همچنان از تمام نهادها و مسئولین امارت اسلامی میخواهیم تا در قسمت قضایای خبرنگاران هر آنچه اتفاق مفته از مجرای کمیسیون رسیدگی و شکایات و تخلفات رسانه‌ای پیگیری نمایند. همداشان د افغانستان د بشری حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارد بینټ له بنده د مرتضی بهبودی د خوشی کېدو هرکلی وکړ. له بنده د مرتضی بهبودی په خوشی کېدو خوشاله یم او هیله لرم چې نوموړی او کورنۍ به یې یو ځای هوسا وخت ولري. نوموړی د 1401 کال د جدي په میاشت کې ونیول شو او د اسلامي امارت په زندان کې له 204 اتیا ورځو تیرولو وروسته خوشی شو. دغه افغان فرانسوي خبریال له افغانستان څخه څو راپورونه چمتو کړي چې د فرانسوي رسنیو لخوا خپاره شوي او هلته د خپل ژورنالیستیکي کار له امله څو جایزې ترلاسه کړي دي. او دا هم د افغاني پر وړاندې د اسهارو بای. او دا هم د هوا حالت. دا و د ژوندون رادیو تلویزیون څخه خبری ټولګه. تر بیا ښه وخت.